बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तانو چې تاسو کله په یو ملک کې اوسو او کله تاسو د یغه ملک په نمبر باندې خپل د فیسبوک آی ډی کله جوړ کو بیا چې کله تاسو د ملک نه زو بل ملک یعنی سعودي ته تللیو الته په فیسبوک باندې آی ډی جوړ کړه اوس پاکستان ته راځو اوس کته غواړئ چې د ما فیسبوک آی ډی د آی ډی ختم نسی همیشه د پر دی مې دا ته پر ضروری ده چې د فیسبوک چې په کوم نمبر دی ته خلاص کړای دا ا نمبر ته چینج کړئ چې کوم ملک تلل شي دیغه نمبر ورکړي دا سرنګ چینج کیږي تاسو ته وستر شم دا د دې لپاره چینج کیږي هر کله تاسو فیسبوک چې سم مسله راشي به تاسو نمبر غواړي نمبر چې تکله یو ملک ورکیا خو به بلاکی تاسو سره بینه به یو میسج دی به د ذریعہ سره د فیسبوک آی ډی خراب وسی اوس تاسو ته شوم چې فیسبوک آی ډی ته خپل ټلیفون نمبر سره جوړ بدلیږي فیسبوک ته نمبر داسې چینج کیا فیسبوک په آن کې دا درې لیکي به وای راي بس یې سیټینګ ته سیټینګ چې به دا وای دا ټیم دا موږ د فیسبوک ته کوم چې مخکې یو انا نمبر ورکړو ا نمبر موږ چینج کوو او به وای دا پرسنل انفارمیشن دا نمبر ټیپ به وای اوس پر راځي دا نمبر باندې موږ پیل نه آی ډی خلاص کړی دا او دا نمبر موږ چینج کوو کته چې غواړو چې دغه آی ډی ته یو بل نمبر دا نمبر دی په او بل ور اډ کوو بیا اپ کوای شو دا به اډ فون نمبر دا به ور وای کته اپ شنای درې کوي ابل نو وای راځي دا ریموو وای دا ریموو وایو موږ دا نمبر چینج کوو دا نمبر ریموو کوونه نه مخکې موږ یو بل نمبر ور وایو دلته خپل نمبر ور وای اوس بیا کنټینیو وای چې کله موږ کنټینیو وای به تاسو کتای شو دا موبایل شي د فیسبوک له طرف نه یو کوډ راغی دا کوډ به دلته ور وای کوډ موږ سره غلای دا 032691 په دا کنفرم وای اوس په دا کلوز بٹن وای اوس په ته دینه دا کوم شنای نمبر او باندې ریمو کې دا ریمو به وای چې با I understand that I could lose access to my account دا چیک وکي یا به ریمو بٹن وای دلته باندې فیسبوک خپل پاسورډ ورکې چې کوم پاسورډ باندې آی ډی خلاصه دلته ما خپل پاسورډ ورک او به وای ریمو فون دا تاسو وکړه ما خپل نمبر وخت نه یو درې ک ابل نو ته چینج کوو چې موږ ګورو چې په دغه نمبر باندې لاګین کیږي د آی ډی کنه کیږي راي بس یې واپس لاګ آوټ کوو دا تمام نمبر خپل پاسورډ ورکو سره لاګین کوم دا تاسو یو کتل ما نمبر چینج کو په هغه نمبر باندې می آی ډی خلاص کړل چې کوم وخت نه نمبر و مې ریموو کو په دغه طریقې سره تاسو فیسبوک نه وخت نه نمبر ریموو کوو او بل ور ایډ کوو تاسو چې یو نمبر مختلف شوی تاسو ته د فیسبوک چې آی ډی چې مسله نه راځي او کبیراله په دغه طریقې باندې تاسو چینج کوو که تاسو دې ما چینل سبسکرایب کول غواړئ بیا دا بٹن وایو غنټۍ وایو 5 غنټۍ وایو او که تاسو ویډیو خوښي دا نشان وایو او کوم نه یې خوښه دا نشان وایو او په دغه طریقې سره د ما ویډیو په فیسبوک یا په ایمو باندې شیر کوو تاسو اجازه غواړو دی الله